کنجنکشن او پیجن ښه کنجنکشن څه ته وایي ګوره کنجنکشن از ا ورډ دا کنجنکشن یو لفظ دی هر پارټس سپیچ یو لفظ وي that joins چې هغه رايوځای کوي words لفظونه or group of words یا د لفظونو ګروپونه نو هغه ته څه ویل کېږي کنجنکشن په پښتو کې ګورئ هغه لفظ چې کوم دوه لفظونه یا د لفظونو ګروپونه رايوځای کوي کنه هغه ته به څه وایي هغه ته به کنجنکشن وایي For example, and, but, because, although, since, unless, or, nor, yet, so, while, etc. وغیرہ وغیرہ دا ټول سدي دا conjunctions دي او د دې کار سدي لفظونه رايوځای کول یا د لفظونو ګروپونه رايوځای کول د دې کار دي او دې ته ویل کېږي conjunction نو مثال د دې مثال د یو ګلو دی د یو الفې دی څنګه چې هغه دوه څیزونه رايوځای کوي هم دغه شان دا په جمله کې لفظونه یا د لفظونو ګروپونه رايوځای کوي د دې مثال د انګلیش په ژبه کې دا څه دي څنګه چې زموږ په وجود کې د جوړونو مثال دی زموږ په خپو کې زموږ په لاسونو کې زموږ په ګوتو کې چې دا جوړونه دي کنه د دې په وجه موږ حرکت په اسانه کولی شو هم دغه شان د کنجنکشن په وجه باندې د انګلیش په جمله کې رواني راځي په دې کې اساني راځي او په اسانه باندې ستا آیډیا بلتا ترانسفر کیږي څنګه مثالونه راځي تاسو به نورم ډیر په اسانه باندې پوه شئ دا ډیفینیشن چې ما لیکلي د دې ته پوسټ مارټم کومه نو تاسو به پوه شئ ګوره ورته په ډیفینیشن کې ما سره اوسنی ګوره اول هغه ټکی that joins words چې هغه لفظونه رايوځای کوي or group of words یا د لفظونو ګروپونه رايوځای کوي نو هغه ته کنجنکشن ویل کېږي نو بس دا words چې کوم دي دا څنګه رايوځای کوي ګوره ها لکه یو ورډ د بل سره دا څنګه جوائن کوي څنګه کنیکټ کوي په دې طریقه باندې ګوره Ali bought apples Ali واغستلې مڼې and mangoes او امونه په دې جمله کې کتا سو ګوره کنه یو ورډ دا دی چې یو ناون دی بل ورډ دا دی چې هغه یو ناون دی د دې دوه په منځ کې چې دا and راغلی دی کنه and دا یو کنجنکشن دی د څه چل کړی دی دا ورډ او دا ورډ رايوځای کړی دی د دې دوه په منځ کې کنیکشن پیدا کړی دی نو دې ته ویل کېږي کنجنکشن اوس پتا سوې چې لکه په دې کې څنګه اساني او رواني راوستي دا نو ګوره ځان پوهه کا کفرس کا په دې کې دا کنجنکشن نه وې کنه یا پکې موږ نه استعمالولې نو دا خبره بیا موږ څنګه کوله دا به موږ داسې کوله ګوره Ali bought apples دا بیا موږ داسې کوله Ali bought apples Ali مڼې واغستلې یو جمله به داسې وي بیا به بل هم داسې وي Ali bought mangoes بیا به دا خبره موږ په دې طریقه باندې کوله که فرض کا کنجنکشن پکې نه وي Ali bought apples Ali bought mangoes Ali مړی واغستی علي امونه واغستله د دې دوه جملو مطلب بالکل یو دی په یو کې لفظونه ډیرو لګیدل دوه جملې په کې استعمال شولې ټایم په مو لګیدو او په دې جمله کې کنجنکشن راغلی دی نو هغه بچت کړي دی بچت یې څنګه کړي ګوره Ali bought apples او بیا د لیریکا دا د لیریکا د دې په ځای باندې سره ولا کنجنکشن راولا Ali bought apples and mangoes Ali مړی واغستی او امونه واغستله نو په دې طریقه کنجنکشن په جبه کې رواني او اساني راولي دویم مثال دا وایي She washed and ironed the clothes. هغه وینځلي او استری کړلې کپڑے. هغه کپڑے وینځلي او استری کړې. یو ولدا دی په منځ کې سره غلي دي. کنجنکشن ناغلي دا د ورډ سي یو ځای کړی دي. بل مثال دا وګورئ. He is kind. هغه مهربان دی but strict خو سخت مزاج دی. یو ولدا دی په منځ کې دا but کنجنکشن ناغلي دي. دوه ورډ سي یو ځای کړی دي. بل مثال You spoke softly and politely. تا ډېر په نرمۍ سره خبره وکړه او دی وی او په شایسته په ښه طریقې سره دی وي دا دوه ورډز دی and رايوځای کړي دي دا یو کنجنکشن دی بل مثال دا وګورئ You and I are friends ته او زه ملګری یو نو په دې کې یو ورډ دی او دا کنجنکشن چې کوم دی دا دوه ورډ رايوځای کړي دي اوس راشه ګوره دلته کې ما ویلي چې ګروپ اف ورډز یا به ورډ رايوځای کوي یا د ار مطلب دی یا ګروپ اف ورډز یا به د لفظونو ګروپونه رايوځای کوي نو اوس ګوره ګروپ اف ورډز پلس ګروپ اف ورډز لکه یو ګروپ اف ورډز د بل ګروپ اف ورډز سره څنګه دا کنجنکشن یو ځای کوي دي ته وګوره I was tired زه ستړی وم so I slept early جو زه وختي ود شوم د سو مطلب دی نو زکا یا چې موږ ورته جو زه ستړی وم چې وختي ود شوم نمبر 2 she enjoys reading books هغه د کتابونو لوستل انجوای کوي and writing stories او د قصو لیکل هم انجوای کوي نو ګوره یو ګروپ اف ورډ دا دی ګوره ګروپ دی کنه دوه دی یو دا دی دا دوه دی کنجنکشن رايوځای کړی دي بل مثال I stayed home زه په کور کې پاتې شوم ایثار شوم because it was raining ځکه چې بارانو یو ګروپ اف ورډ دا دی په منځ کې دا because کنجنکشن راغلی دی دا دوه ګروپ اف ورډز رايوځای کړی دي نو لفظونه هم رايوځای کوي شي
او ګروپ اف ورډز هم رايوځای کوي شي. اوس یو خبره یاد ساتئ، دا زه چې وایم دوه ورډز رايوځای کوي که نه، نو دا دوه ورډز ناون هم کیدی شي. لکه په دې جمله کې ګوره دا یو ناون دی، دا یو ناون دی، د اینډ دا دوه ناونز رايوځای کړي دي. دا دوه ورډز هم رايوځای کولی شي. لکه ګوره په دې جمله کې دا واشډ دا یو ورب دی، ګورئ دا هم یو ورب دی. واشډ مطلب دونه انزل، آیرنډ استری کول دا یو ورب دی. دا دواړه دی کنجنکشن څه کړي دي، دا یې کنیکټ کړي دي. نو دوه ورډز هم یوځای کولی شي. د دې نه علاوه دوه ایجکټیو هم یوځای کولی شي. لکه ګورئ کایند دا یو ایجکټیو دی او سټریکټ دا هم یو ایجکټیو دی. نو دوه ایجکټیو هم دا کنجنکشن یوځای کوي. د دې نه علاوه دوه ایڈورب هم یوځای کولی شي. لکه دا یو ایڈورب دی سافټلی او دا پولایټلی هم یو ایڈورب دی، د کنجنکشن یوځای کړي دي. د دې نه علاوه دوه پروناون هم یوځای کولی شي. یو پروناون یو یو آی دا یوځای کړي دي. د دې سره سره په ګروپ اف ورډز کې دا کلاس دوه کلاس هم یوځای کوي او دوه فریز هم یوځای کوي. آی واز ټایرډ یو کلاس دا دی، په منځ کې کنجنکشن I slept early بل کلاس دا دی. دوه کلاسز یې یوځای کړي دي. دې ته ورشي enjoys reading books یو ګروپ اف ورډز چې ورته فریز ویل کیږي، یو دا دی او بل فریز دا دی. نو دوه فریزز هم یوځای کوي. نو دا د کنجنکشن کار دی چې دا به لفظونه هم یوځای کوي، د هغې په منځ کې کنیکشن جوړوي او د لفظونو ګروپونه هم یوځای کوي او دې ته ویل کیږي کنجنکشنز. اوس راځي چې د دې قسمونه کم کم دي. نو ګورئ